د استناف څارنوالۍ مشر جلال آباد کې اټۍ پاټۍ ګرځي. هغه هټيوال او مشتریان جريمه کوي چې لا هم په پاکستانيو کلدارو پېر پلور کوي. د استناف څارنوال وایي د کلدارو اخیستل له قانون سرغړاوی دی او سرغړوونکي به سخت مجازات کړي. تاسو ته ډاډ ورکوو چې انشاءالله دغه کمپاین به عملي کېږي. هر هغه څوک چې قصدن عمدن یا غیر عمدي دغه موضوع کاروي یا کلدار کاروي زموږ په دې وطن کې موږ به د قانون په چوکاټ کې هغوی ته سخته جزا ورکوو. مدني فعالان په مطلق ډول د کلدارو د مخنیوي لپاره د استناف څارنوالۍ دا اقدام اغیزمن بولي. هټيوال بیا وایي اوس ډېره راکړه ورکړه په افغانیو کوي خو ستونزه په بازار کې د وړو افغان بانک نوټونو کمی دی. یقینا د دوی د څارنوال صاحبانو دغه اقدام د ستایلو ده، ځکه دوی د قانون په چوکاټ کې کولی شي چې هغه دوکانداران هغه هټيوال چې د قانون نه سرغړونه کوي دوی ورته قانون په تشریح کې او د قانون په احکامو سره دوی جریمه یا په قانون کې چې کوم جزا ورته دغه شوې ده تشریح شوې هغې په اقدام وکړي او قانون پرې تطبیق کړي. اوس کور ته ځو نو افغانۍ ګاډي کې افغانۍ دوکاندار سره مې هغه ځای کې انار اخیستل. هغې راته وویل چې افغانۍ راکړه نو ما سره افغانۍ نشته کلدارې دي چې دوی طرف ته راغلم نو افغانۍ د ټولو خلکو نه افغانۍ اخلم او بازار د سودا پسې زه پیسې لېږم ټول افغانۍ ورکوم که لرګی راوړم که وریجې راوړم که غوړي راوړم که کسابي تر شاګردانو ماشومو پورې ما ټولې افغانۍ کړي. څه مشکل په دنور نشته خو دومره دی چې دغه یو نیم ځای کې لکه د ډېرې ماتې پیسې نه چې خلک یا رشکوان ته ورکړي یا دغې ته ورکړي بل شي نو دغه لږ مشکل دی. د استناف څارنوال د ټلیفون پر مټ دا ستونزه د افغانستان بانک له مشر سره شریکه کړه. اخوا د جلال آباد ښار په څلورمه ناحیه کې د ناحیې مسؤلینو له یو شمېر ځوانانو او ځایي خلکو سره په ګډه د کلدارو د مخنیوي او د افغانیو د دودولو لپاره کمپاین ترسره کړ. دوی پر هټيوالو او ځایي اوسیدونکو غږ وکړ چې د کلدارو د مخنیوي او افغانیو د دودولو لپاره په ګډه کار وکړي. پرون نه تر اوسه پورې موږ لګیا یو په اړونده او څلورمه ناحیه کې دوکاندارانو ته هټيوالو ته او ګرانو ښاریانو ته دا توصیه کوو تر څو دوی په راکړه ورکړه کې د افغانیو نه استفاده وکړي او بهرني اثارو نه استفاده ونه کړي. دغه کلدارو د مخنیوي په خاطر باندې موږ ټول په رضاکار ډول باندې راټول شوي یو او د هر دوکاندار او هر یو نم دا جدي خواهش هم داتینه چې دغه کلداري نور په دی اواخرو کې په ننګرهار کې دا بندې شي. د رواني میاشتې له لومړۍ نیټې ولایتي ادارې په جلال آباد ښار کې په مطلق ډول د کلدارو د مخنیوي او پر ځای د افغانیو د استعمال ویلي خو اوس په بشپړ ډول د افغانیو د استعمال پر وړاندې په مارکیټ کې د وړو افغان بانک نوټونو کمی او مناسبې نرخنامې نشتون دی چې چارواکي د حل ژمنه کوي. ایمل ظاهر، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.